سیکسی ویډیو هر چا به دا خبره کوله چې سیکسی ویډیو موږ د اسماء اخلاص وګورو نو تاسو ټینشن ما خلی زه به تاسو ته اوس د اسماء اخلاص سیکسی ویډیو خایما خو اوله کې تاسو زموږ دغه لاندې چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې دغه شان ښایسته ویډیوګانې تاسو ته در رسیږي نو تاسو چینل سبسکرایب کو اوس راځئ نو ما تاسو له د اسماء اخلاص سیکسی ویډیو لینک په دې ډسکرپشن کې درکړی دی تاسو به دغه ډسکرپشن اوپن کړئ زموږ دا چینل به کولاو کوي نو په دې چینل کې موجود ده خو یعنې که تاسو دغه ویډیو وکتله نو تاسو به ډېر زیات حیران شئ چې دوی به د میخلي په نه هم ورسیوه کړې ده توبه توبه یا الله توبه